تا به زما په تپوسونو ځان وجلی وې تا به زما په تپوسونو ځان وجلی وې خو تا به زما په تپوسونو ځان وجلی وې خو ته اندی کړی چې زمون لاس په پیسې رانه دې دا بیا ورته وایا بیا ورته وایا تا به زما په تپوسونو ځان وجلی وې خو ته اندی کړی چې زمون لاس له پیسې رانه لې ته د مختار د زړګي وته نه خیر نه یې ته ځان باچا غنی زمون خو له خیر رانه دې